د 40مې صفحې ته راځو. لیټس لرن، راځي چې زده کړه وکړو. A learn the words، د لغاتونو زده کول. آرټ کلاس، د هنر کلاس، د هنرونو. انګلیش کلاس، د انګلیسي صنف. میوزیک کلاس، د موسیقي صنف یا کوټه یا کلاس. میت کلاس، د ریاضي صنف. سویمینګ کلاس، د لامبو وهلو کلاس. کمپیوټر کلاس، د کمپیوټر صنف. بی اسک، پوښتنه وکړئ and answer او ځواب ورکړئ. What do you do on Monday؟ د دوشنبې په ورځ څه کوئ؟ څه کار کوئ؟ څه شی کوئ؟ ځواب یې ورکړی دی I go to art class. I go to art class. زه د هنرونو صنف ته ځم. په کومه ورځ؟ دوشنبې په ورځ. همداشان لاندې هماغه تکراري جمله ده What do you do on Monday؟ I go to art class. راځو 43مې صفحې ته. See, ask and answer، پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ. لاندې 15 دانې تصویرونه دي، نو جملې به پرې جوړو. لکه یوه جمله دوی جوړه کړې ده چې What does she do on Monday؟ د دوشنبې په ورځ دا څه شی کوي؟ She goes to computer class. دا د کمپیوټر صنف ته ځي. په کومه ورځ باندې؟ دوشنبې په ورځ باندې. بله جمله جوړو چې What does she do on Wednesday؟ هغه د چهارشنبې په ورځ څه شی کوي؟ She goes to music class. د سندرو صنف ته ځي. په کومه ورځ باندې؟ چهارشنبې په ورځ باندې. همداشان جملې جوړولی سئ، نورې په خپلو کتابچو کې در سره استعمال کړئ. ډي لیسن، غوږ ونیسئ، پوینټ اشاره وکړئ، انچانټ او زمزمه یې کړئ. What do you do on Monday؟ د دوشنبې په ورځ باندې څه شی کوئ؟ I go to art class. د هنرونو صنف ته ځم. I go to art class every Monday. زه د هنرونو کلاس ته هره دوشنبه ځم. Every Monday، هره دوشنبه. I go to art class. د هنرونو صنف ته ځم. Every day، هره ورځ. I paint and draw. هره ورځ. I paint، رنګمالي کوم زه، and draw، رسامي کوم. What do you do on Wednesday؟ د چهارشنبې په ورځ څه شی کوئ؟ I go to music class. د میوزیک صنف ته ځم. I go to music class every Wednesday. د هرې چهارشنبې په ورځ د میوزیک کلاس ته ځم. Every Wednesday، هره چهارشنبه. I go to music class. هره چهارشنبه د میوزیک کلاس ته ځم. I play the piano every day. زه د پیانو لوبه هره ورځ کوم. لاندې تصویر کې تاسو وینئ، نه پوهېږم پښتو کې باجه ورته وایي که څه ورته وایي. ښي طرف ته لیکل شوي دي What do you do on Friday؟ د جمعې په ورځ څه شی کوئ؟ I go to swimming class. د لامبو وهلو کلاس ته ځم. I go to swimming class every Friday. زه د هرې جمعې په ورځ هره جمعه د لامبو وهلو کلاس ته ځم. Every Friday، هره جمعه. I go to swimming class. د لامبو وهلو صنف ته ځم. سوري، صنف نه کارول کېږي، هغه ځای صحیح ده، هغه ځای ته ځم لامبو وهلو. Every day I swim. هر ورځ زه لامبو وهم in the pool، په ډنډ کې. راځو 44مې صفحې ته. Let's learn more. راځئ چې نور زده کړه وکړو. A learn the words، د لغاتونو زده کول. Play outside، د باندې لوبه کول، د باندې لوبه وکړئ. Take a nap، ویده شه. نف هغه خوب ته ویل کېږي، موږ په پښتو کې قیلوله ورته وایي، د غرمې خوب، یو لذیذ خوب ته. Watch TV، تلویزیون وګوره، تلویزیون کتل. Go shopping، سودا اخیستلو ته لاړه شه، سودا اخیستل. Play video games، د ویډیو گیم وکړه. Practice the piano، د هغه پیانو د سندرو کومه آله چې ده د هغه پرکټیس یې وکړه. Ask and answer، پوښتنه وکړه او ځواب ورکړه. What does she
sorry, what does he do on the weekend؟ هغه د اونۍ هغه اخیری 2 ورځې کوم رخصتي چې دی هغه ته ویکند ویل کیږي. هغه وایي په دا رخصتیو کې څه شی کوي؟ سکاټس ویکند د سکاټ هغه د رخصتۍ فعالیتونه کوم چې دی هغه د اونۍ په اخیرو 2 ورځو کې ترسره کوي. ساترډی د شنبې په ورځ څه کوي؟ پلی آوټساید د باندې لوبه کوي، واچ ټي وي تلویزیون ګوري، پریکټس د پیانو او هغه د پیانو لوبه کوي. او د یکشنبې په ورځ دی چې کوي؟ ګو شاپینګ سودا اخیستلو ته ځي، ټیک انف د غرمې خوب کوي، پلی ویډیو گیمز د ویډیو گیم کوي. he plays outside دی د باندې لوبه کوي. لاندې په زیړ جدول کې لیکل شوي دي what does he do on the weekend؟ هغه په رخصتیو کې څه شی کوي؟ ما درته ویل چې ویکند هغه د اونۍ اخیرې 2 ورځې هغه رخصتیو ته ویل کېږي. he plays outside هغه د باندې لوبه کوي. ښي طرف ته لیکل شوي پلی لوبه کول، واچ کتل، پریکټس کول، ګو تلل، ټیک د اخیستلو په معنا ده. plays watches practices goes takes